السلام علیکم زمانم دے محمد صاحب اور تا زما یوٹیوب چینل گورے نے نی ولاگ سٹارٹ کو ما وسرا پاسی دما دورے زی 12 بجی دی اور تا سزو د خپل کلی ماحول خیمه ډیر کولی ویو دی نو خپل ولاگ سٹارٹ کوم لیس گو اینڈ سٹارٹ تا ولاگ قد كان بالسقم دهرا طري تقال العثار العظام به ويعود الهوى ككبش ذبيح بذكر الإله تطيب الحياة چې کوم غرونه ول پای ټول باندې لړ راغلی وي او لګروسته و زما تاسو له چکر در کوم زبوګ وکلي کې چې کوي چيني دي اغه ته و زما يا صاحي كي تستريح وقد كان بالسقم دهرا طري تقال العثار العظام به ويعود الهوى ككبش ذبيح بذكر